هم با مولای صاحب محمد نبی عمری والی ولایت خوست هستیم که صحبتاشون در مورد برگزاری مسابقات میشه. عمری صاحب در مورد مسابقات بگین که چگونه بود و امروز خوست میزبان فینال بود که همه هواداران آمده بودن از گوشه و نواحی مختلف، چقدر به نظر شما خوب و ارزشمند است این مرحله؟ بسم الله الرحمن الرحیم. تولو گردنوارو تا السلام علیکم و رحمت الله و برکاتو. تولو تا دغه عظیم غونډه چې د کریکت په بنا په ارتباط باندې جوړه شوې ده مبارکي وایم. خصوصا هندوکوش چې وګټله هغوی ته خصوصي مبارکي وایو، بلکې ټولو خوستوالو دپاره، ټولو افغانانو دپاره دې مبارک وي. په دې کې شک نشته، لکه مخکې چې ملګرو وویل، ډېری وخت ستا پر امن لوبه وشوه او ډېره د خوښۍ نه ډکه لوبه وشوه. کوم مشکل الحمدلله په دې کې نه دی ایجاد شوی، او حتی هغه امنیتي ځواکونه چې څومره د دوی وسو طاقت و په خپله برخه کې پوره پوره همکاري کړې ده. عمری صاحب در مورد یه بگین که چقدر از ورزش در ولایت خوست حمایت میکنه در مختلف مثل این رویداد کرکت برگزار شد؟ زه فکر کوم چې خپل حاضرینو ته په دې ارتباط باندې معلومات دي، هغه که د فوټبال وي، هغه که د والیبال وي، که د کرکټ وي، څومره هم کړي چې موږ د وسه رسیږي هغه مکړی هم ده، و هغه به انشاءالله په اینده کې هم کوو. به عنوان آخرین پرسش عمری صاحب در مورد بگین نشر زنده بازی ها از ولایت خوست بود، چقدر فکر میکنین که تصویر خوب از ولایت خوست به جهان، به مردم افغانستان و به همه نشان داده شد؟ نو فکر کوم چې زمون گډون په دغه غونډه کې او په دغه لوبه کې د سیل د منظرې لپاره، خصوصا چې زمون د کابل نه مشران ملګري او خاص کر د ریاست الوزرا معاون ملا عبدالسلام حنفي صاحب حضور لري او نه دلته مسله کسان د هغوی سره شاوخوا شه، دا د دې ترجمانی کوي چې دلته ورورولي ده، دلته دوستي ده، دلته کلیوالي ده، دلته کوم مشکل مکتر مبین الحمدلله نشته. بسیار تشکر عمری صاحب، بسیار تشکر.